Assalamu alaikum. This is Abdul Karim Himmat from E-Education Afghanistan, your web designing and web development instructor. Under the umbrella of EEA, we are hoping to create a digital knowledge economy in Afghanistan. Bismillahirrahmanirrahim. راځو ویب ډیزاینینګ ته په ویب ډیزاینینګ کې CSS ته نن چې په کومه موضوع باندې موږ خبره کوو هغه به په لیست باندې موږ د CSS پراپرټیانې اپلای کوو. زه سمپل راځم دلته نه پروجیکټ زموږ EEA_CSS په نوم باندې سایټ روټ باندې رائټ کلیک کوم او ځان سره یو HTML فایل څنګه دا اوپن کوم او څه لیکم دلته CSS with CSS and link بس سمپل دی دا فینیش کوم. اوس دا د کمنټ څخه دا هم دې ځنه ختم کوم او دلته نه دا چې کوم د ټایټل څخه دا هم دې ځنه زری نیم کوم او سمپل بزان سره دلته ولګوم CSS with what with link with list CSS with list sorry link the list دا غنوم بم د چینج کوم دي نه او د دې نوم د چینج کول لپاره به سمپل دا سی وکي ګورخه رائټ کلیک دلته وکي او بیا څنګه دا ریفیکټر ته راشي په ریفیکټر کې رینیم ته راشي او په رینیم کې دا نوم تاسو څنګه د دې نو رینیم کوئ شي CSS with link نه دا CSS with list دا صحیح دا طریقه هم یاد کړئ ګوره اوس څنګه چې دا ګوره چینج CSS and list بس سمپل د دې ساحل راځم دا د ډیو چې کومه ساحه ده دا خو په یاد چې لیست مو کا درې رقمه لیست ویلې په HTML کې order list to another list to او بل description یا definition list چې موږ ویلو زه راځم ټول نمخ کې UL یا another list څنګه د استفاده کوم نو د لیست جوړول د لپاره ټول نه مهم اول هغه د لیست ټایپ مشخص کول که order list جوړوي نو OL بلی کو که another جوړو نو بیا به UL لیکو زه دلته اوس د another list نه استفاده کوم او د لیست د جوړول د لپاره بیا موږ څه لیکو الای مو لګاو یعنی لیست آیټم دې ځای کې لیکم سمپل هوم یو بل لیست آیټم ګور دا لیست زیاتره چې استعمالي د مینیوګان چې کله موږ جوړو هوم اباوت امداسي ګور بل الای ځخرن ځان سره کانټیکټ او دا الای به درست کما بل الای امدان سره داخله ما دا الای بم دې درست کوم او دلته نه پر مثال د لیکما ګیلری نو دا څنګه سو مینیوګانی مازان سره واخستلی اوس کزرا شن سمپل دی نه او دا زه ریفریش کوم نو تاسو به وګورئ چې دې رزلټ به موږ ته په دې شکل باندې شو ښکاري دا بای ډیفالت څنګه دا بغیر له CSS نه دی سټایل اوس چې کله وړم په دې باندې ځینې سټایل نه اپلای کوم نو بیا دا غي د لپاره څه کوم سمپل CSS ته استفاده کوم د CSS نه د استفادې لپاره زه راځم فرض مثال دا ځلې دا په ټیګ باندې اپلای کوم CSS نو بیا څه کوم ځان سره د سمپل سټایل ټایپ سټایل سٹارټ او سټایل ان او دا په سب اپلای کوم په ټیګ اپلای کوم نو ګوره مال د UL ولګاو ځان سره مخکې مې په کلاس باندې اپلای کړه نه مخکې ګوره موږ ID څه شی باندې اپلای کوم لومړی د دې کلر چینج کوم کلر څه شی ورته انتخاب کوم ماجنټا د دې کلر انتخاب کړه کنټرول S اوس راشه تاسو وګورئ دغه لیست چې کوم کلر دا به چینج سمپل راځم دې دا ګوره څنګه کلر ګوره څنګه شو چینج همداسې د دې فونټ سایز کم ده فونټ سایز چې کله اضافه کوم نو بیا څه کوم سمپل دلته راځم په دې ځای کې انتخابوم څه فونټ سایز پر مثال زه انتخابوم 50 پکسل کنټرول S او سمپل راځم ګور دې ځای دا ریفریش کوم تاسو وګورئ د دې فونټ سایز به څنګه شي دا به اضافه شي نو 50 پکسل څنګه شو ګور د دې فونټ سایز راځي همداسې کا بارډر ورته ورکوي اوس ګور د دې بارډر نشته زه غواړم لپاره بارډر انتخاب کوم نو بیا څه کوم ګوره سمپل هم دې سایل راځم او دلته ټایپ کوم سو بارډر 100 پکسل 4 پکسل کنټرول S او سمپل بیا راشه دې څنګه کا دا ریفریش کا
تاسو به اوس وګورئ چې دا به یو بارډر هم څنګه ځان لپاره انتخاب کړي. بارډر به واخلم، کلر به هم څنګه هلته ورته انتخاب کړم. ورته هم بارډر سولید څه ریډ، کنټرول اس او سمپل راځم دې ځای نه اوس دا ریفریش کوم. نو ګوره تاسو ګورئ بارډر هم څنګه ده دې ځان لپاره واخیست. لیست سټایل ټایپ ته راځم. لیست سټایل ټایپ ته دا د یو بل CSS یو سټایل ده. اوس تاسو ګورئ ښه دلته دا ډاټ ډاټ ده، ګوره ښکاري داسې نقطه نقطه ده. زه دا چینج کوم. نو دې د چینجینګ لپاره بیا موږ د لیست سټایل ټایپ نه څنګه استفاده کوو. لیست سټایل ټایپ څه شی به کې ولیکم ورته؟ دلته راځم سمپل د سکویر لیکم، سکویر یعنی مربع شکل، کنټرول اس او اوس راشه ګوره سمپل دې ځای نه دا ریفریش کوم. تاسو به اوس وګورئ چې دا به څنګه شي. دا به ګوره مربع شکل درغلی. همداسې سرکل هم موږ کوی شو دې دپاره. دا د آرډر او د ان آرډر لیست دواړه ډفرنټ دي. ګوره دا لیست سټایل ټایپ راځم پر دې مثال دې ځای نه دا انتخابوم، ځان سره لګوم د سکویر په ځای باندې سرکل لګوم، کنټرول اس. اوس که دا ریفریش کوم تاسو به وګورئ دا به د سرکل پر مټ ته راشي. سمپل دې ځای نه دا ریفریش کوم نو اوس وګورئ سرکل راغی. همداسې بیکګراوند کلر که زما په کار وي نو بیا څه کوم؟ سمپل دلته راځم، د دې دپاره زه بیکګراوند کلر هم مشخص کوی شم. دا به شم دلته دې ساحله او سمپل به ځان سره ټایپ کړم بیکګراوند سره بیکګراوند کلر. کوم کلر ورته ووایم؟ ګرې. نو بیکګراوند کلر به دې څنګه شي؟ ګرې کلر به ځان سره والي، کنټرول اس ګرې. او بیا به څنګه دې ځای نه ګوره دا ریفریش کړم. تاسو وګورئ د دې بیکګراوند کلر هم څنګه شي دا چینج شي ورته. نو همداسې یو بل پراپرټي هم دا لیست سټایل پوزیشن ګوره ښه. تاسو وګورئ دغه ډاټ چې کوم ښکاره کېږي دلته دې ساحه کې دا ګوره دا سرکل به زه چینج کړم. دا به زه بېرته څه کړم؟ سکویر کړم چې لږ واضح شي. نو را به شمه دلته به ځان سره ولیکم لیست سټایل پوزیشن. پوزیشن یو انسایډ دا یو آوټسایډ ده. که انسایډ زه انتخاب کړم ګوره کنټرول اس دا ګوره دا انسایډ ما انتخاب کړم پوزیشن د دې لپاره. تاسو به دې په هغه باندې پوه شئ. اوس تاسو وګورئ دغه سکویر چې معلومېږي دا دې طرف ته ده ګوره. نو که دا اوس ریفریش کړم دا ګوره یوه اندازه دې خوا ته اوس راغی. او که آوټسایډ انتخاب کړم نو دا به ګوره بېرته بیا ما خپل شکل ته ځي. یعنې که زه راشم دلته د اینډ سایډ په ځای باندې څه ولګوم؟ آوټسایډ، کنټرول اس. دا کلر به هم ترنه بلکل زه ختم کړم، یا به ځان سره دا بل کلر ولګوم، کنټرول اس. دا ګوره کلر مې څنګه ځان سره انتخاب کړ او سمپل راځم ګوره دې ځای نه دا ریفریش کوم. نو چې کله دا ریفریش کړم تاسو وګورئ اوس ښه معلومېږي ښکاري. هوم اباوټ ګوره دغه دا سکویر چې کوم دا دې طرف ته راغی او انسایډ کې چې و هغه بیا دې خوا ته راغلی. انف پر ټوډے. نیکسټ کلاس دپاره به بیا فردر مخ وړاندې باندې ځو.